سلام او وخت په خیر ګرانو زده کوونکو، هیله مند یم چې راته جوړ او روغ اوسئ. په تېره جلسه کې موږ راغلو د منځ، مخکې او وروسته، کم او ډېر، دا مفهوم مو زده کړ. تاسې کولی سئ تېره ویډیو وګورئ تر څو همغه درس په ښه توګه زده کړئ. مثالونه مو ورکړي دي، کارخانګي مو هم درکړي ده، تاسې همغه ویډیو وګورئ. د نن ورځې لپاره موږ راغلي یو بیا هم په اعدادو باندې کار کوو. صحتمن تاسو عنوان لوستی ده. کله چې په ټولګي کې موږ اول نمره کېږو یا دویم نمره کېږو، نه وایو چې موږ زه یو نمره یم، نه وایو چې زه دوم نمره یم. صحیح ده، موږ هغوی ته چی وایو؟ اول نمره یم، یا هم موږ هغو ته چی وایو؟ دویم نمره یم. په دې برخه کې دغه عدد له هغه نورو عدادو سره لږ ذره توپیر لري. نور عدد عادي عدد و، مثلا موږ به ویل یو، دوه، درې، خلاص عدد مو حسابول. خو دلته کله چې د یو شخص یا د یو سړي مقام غواړو ښکاره کړو، منزلت یې غواړو ښکاره کړو، درجه یې غواړو ښکاره کړو، دلته بیا موږ له توصیفي عدادو څخه کار اخلو. توصیفي عداد هغه عداد دی چې موږ ته مقام راښيي. چی راښيي؟ مقام. مثلا کومه درجه کې ده، وایي چې دغه لومړۍ درجه وریځې دي، یعنی که چیرته بازار ته لاړ سي. یا مثلا وایي چې موږ په صنف کې دریم نمره یم، دریم یا درې نه وایي، دریم، درې نه وایي، چی وایي؟ دریم یم. په دې صورت سره موږ نن غواړو چې توصیفي عددونه کار کړو. په توصیفي عددونو کې به له یو نه تر لس پورې کار وکړو. له څو نه؟ له یو نه تر لسو پورې. له یو نه تر لسو پورې عدد کاروو. په کتاب کې مو په 14مه صفحه کې تاسو ته دوه دانې مثالونه درکول سوي دي. زموږ او د تاسې موخه څه شی ده؟ نن غواړو توصیفي عدد زده کړو، له یوه نه تر لسو پورې. له یوه تر څو؟ له یوه تر لسو پورې غواړو توصیفي عدد زده کړو. په کتاب کې راغلی دي، یو خو په لومړي مثال کې یې لس دانې خزندې درکړې، او په دویم مثال کې یې بیا څه شی درکړی دي؟ موټرونه درکړی دي. زه غواړم دغه عدد درته زده کړمه، او دغه دویمه برخه کې سي موټرونه دي، دا بیا د تاسې کورنۍ دنده ایسي. همغه رنګامیزي ده، تاسې کولی سي لس دانې موټره رسامي کوي، او همغه څه کوي؟ په همدې صورت چې دلته لس پوښتنې سوي دي، مثلا پنځه موټر په سره رنګ رنګ کړئ، دلته به بیا سور قلم راخي او همغه به رنګوي. نو موږ راځو په خزندو باندې کار کوو، یا هم په بل شي باندې کار کوو، عدد زده کوو، او دغه نور مثالونه بیا تاسې کورنۍ دنده. اوس راځو دلته لیکو. لا اول نه چې هغه بیا په یو، دوه، درې نه لیکل کېږي، بیا چی لیکو؟ اول، اول نمره یم. صحیح، اول. اول ته یو بل عدد لومړی هم کارو. چی شی کارو؟ لومړی. صحیح ده، دویم، دویم. صحیح، زه په ټولګي کې دویم نمره یم. دوهم نه راځي، دویم لیکل کېږي. اکثرا دوی دوهم یې تلفظ کوي. او دریم، احمد په ټولګي کې دریم نمره دی. څلورم، څلورم. همداسې راځو پنځم، شپږم. زما خور په شپږم بلاک کې ژوند کوي. هلته بیا چی راوړو؟ شپږم. نه وایو په شپږ بلاک کې ژوند کوي. چی راوړو؟ په شپږم بلاک کې ژوند کوي. اووم، همداسې. اتم، نهم او لسم. محمود په ټولګي کې لسم نمره دی. صحیح، لسم نمره دی. دغه څه شی دی؟ توصیفي عددونه دي. توصیف ښکاره کوي، مقام او منزلت ښکاره کوي، ارزښت ښکاره کوي، درجه ښکاره کوي. درجه مثلا موږ وایو سي اول نمره یم، دویم نمره یم، دریم نمره یم، څلورم نمره یم. ام اندسی نور شیان غواړو سی کار کو. یا موږ وایو چې مثلا موږ په دریم بلاکی ژوند کوو، موږ نه وایو سی درې د بلاکی درې. یا مثلا وایو سی زموږ کور په څلورم
سړک کې دی، نه وایو چې په څلور سړک کې دی، په څه شي وایو؟ په څلورم سړک کې دی. دغه د همدې سړکونو هغه درجه ښکاره کوي، لومړی سړک، دویم سړک، دریم سړک. په دې صورت سره دا توصیفي عادات دي چې له نورو عاداتو څخه توپیر کوي، او کله چې موږ غواړو د یو چا مقام، منزلت، درجه ښکاره کړو، ښه والی یې ښکاره کړو، په ارزښت والی یې ښکاره کړو، بیا له هغه له څه شي کار اخلو؟ له توصیفي عاداتو څخه کار اخلو. زموږ او د تاسې لوست هم توصیفي عادات و، له یو نه تر لسو پورې. اول، لومړی، دویم، دریم، څلورم، پنځم، شپږم، اووم، اتم، نهم، لسم او خلاص. دا و زموږ او د تاسې لوست. هیله من نه یم چې توصیفي عاداتو مفهوم مو اخیسته یي چې موږ یې کله توصیفي عادات کاروو او کله یې دا توصیفي عادات زده کوو. د تاسې کورنۍ دنده په همدې څوارلسمه صفحه کې لاندې لس دانې موټره درکړي دي ستاسې په خپلو کتابچو کې. که لس موټره نشئ کولی، لس هغه څیزونه رسامي کوي چې تاسې کولی شئ. مثلا لس ګلان رسامي کوي، او همغه لاندې سي لس پوښتنې درکول سوي دي په همغه ترتیب سره. چې شی کوي؟ همغه رنګه کوي، یا مثلا ووایاست همغو پوښتنو ته ځواب ورکوي. بیا همدا کورنۍ دنده په لاندینی ایمیل ادرس ما ته راولیږئ، او هېر مو نه سي چې مخکې تر مخکې باید نهم لوست سي، نوی فصل ده هغه ولولئ، تر څو نوي ویډیو په اسانۍ سره درک او زده یې کړئ. د نوي ویډیوګانو لپاره چینل لایک او سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت او ښه چلند.